اکثر ډیر خلک دا رابطه کوي د دې تپوس کوي چې یاره چې مونږ ته داسې وظیفه وښایې داسې مونږ ته یو داسې عمل وښایې چې په هغې سره الله رب العزت مونږ ته نارینه اولاد راکړي. لکه ډیر خلک داسې وي چې د هغې بچي وي خو نارینه اولاد یې نه وي، ځکه زوی چې دی وایي دا نعمت دی او لور چې ده دا رحمت ده. دواړه د الله رب العزت بهترین نعمتونه دي، خو به هر حال د نارینه اولاد د دې دپاره ډیر زیات تپوسونه به کېدل چې یو اسانه و صحیح و بهترین مجرب وظیفه مونږ ته وښایي. نو دا زه چې نن کوم دوه آسان عملونه تاسو ښیم دا ډیر بهترین دي او ډیر مجرب دي. کومو خلکو چې دا کړي الله رب العزت ورته نارینه اولاد ورکړی دی، او الله رب العزت دې هغو ټولو میندو ته چې د هغې نارینه اولادونه نشته الله دې ټولو ته ورنصیب کړي. اولنی عمل دا دی، یو د قرآن کریم نه، هغه دا دی چې ما دو عملونه یاد کړل خو درې. یو دا دی چې ربي لا تذرني فردا وانت خير الوارثين، دا وظیفه د هر فرض مونځ نه پس 313 مرتبه دا یاد ساتئ، ښه 314 کرته. دویم عمل دا دی یا صمدو یا صمدو، دا ورسره 101 مرتبه یو سل او یو کرته د هر فرض مونځ نه پس 313 هغه شو 101 دا شو. ورپسې دا دریم عمل چې دی لږ سخت دی خو ډیر فایده ناک دی، د کمې زنانه چې نارینه اولاد نه وي، نارینه اولاد یې نه کیږي یا بالکل وي نه، نو هغه دې داسې کار وکړي چې وو ورځې دې مسلسل روجي ونیسي. دا عملونه دې جاري ساتي دا وظایف، او وو ورځې دې ورسره روجي ونیسي. نو دا یو قسم ته نفلي روجي ښه فرضي خو باسې نیسي، هغه جدا ترتیب دی، خو دا یو قسم ته نفلي روجي دي چې وو ورځې دې دا روجي ونیسي. او روجی ماته چې کله کوي دا نو کمی کجورو باندې یا په کم خوک سیز باندې چې دارو جماعت کوي دغه دې مخې ته کیږ دي، او 21 مرتبه یو شکرته دی دا په یا مصورو یا مصورو یا مصورو، دا د الله رب العزت نوم دی. دا دې یو شکرته یا یو سلوی شکرته مخکې وروسته درود شریف دی درې کرته وو، دا دې په هغې باندې دم کی، او وو ورځې دې مسلسل دغه روجماتې په دغه کجورو باندې وکړي، لکه هر روجماتې دی جدا جدا کجورې دم کوي، او دا دی بیا روجمات په دغه کجورو باندې وکړي لږ ډیر دی وخوري. نو انشاء الله العظیم د الله نه امید دا دی چې الله رب العزت به ورته نارینه اولاد ورکړي، ځکه دا درې دا وظایف داسې دي چې دا د اکابرینو د غټو غټو علما کرامو مجربات دي، هغې په دې باندې تجربې کړي دي. نو په دې بنیاد باندې مونږ تاسو ته ښایو، نور داسې زمونږ ایجاد نه دی نه مونږ دا راویستي دي، نه دا مجربات دي، او بل په دې کې الله رب العزت برکات اچولی دي. نو لهذا که تاسو دا غواړئ چې ستاسو د نارینه اولاد دغه مشکل حل شي نو دا وظیفه خپله کوي.